chemistry. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The 10th class the chemistry اخیرنی نمبر چپټر هم سٹارټ کړو. په دې اخیرنی نمبر چپټر کې دا نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا لاست نمبر ټاپک دی. دې ټاپک کې به موږ ډیسکس کوو امپورټنٹ fractional of petroleum. Important fractional of petroleum په دې fractional باندې په حکم چې what is mean by fractional څه ته وایي؟ fractional مقصد د parts حصے څه ته وایي؟ parts ته وایي، حصو ته وایي. یعنی د petroleum important parts چې کله موږ petroleum صفا کوو دا different part ته convert کوو نو هغه different parts څه دي؟ کم دي هغه به نن وایو. دا پیټرولیم چې په کومه طریقه باندې موږ صفا کوو، په کوم پروسس باندې موږ صفا کوو، هغه پروسس ته fractional distillation وایي. څه ورته وایي؟ fractional distillation. distillation صفا کېدو ته وایي. friction چې دا د دې پیټرولیم حصې صفا شي، په پارت کې دا څه شي صفا شي، دې ته fractional distillation ډیفاین کوي. fractional distillation د پروسس دا زمونږ سره یو پروسس دی، څه یو پروسس دی د سره پروسس اف کنورژن اف ویریس friction ما تاسو ویلو چې what is mean by friction. د friction مقصد سره د friction مقصد دی parts. څه مقصد نه؟ parts. various friction are separate from a mixture by ورا mixture څوک دی؟ دا mixture petroleum دی. دا mixture اشاره چاته ده؟ petroleum ته اشاره. by vaporization چې کله موږ vaporization وکړو and then condensation او بیا condensation وکړو due to the difference in boiling point چې د دې په خپل منځ کې difference وي is called fractional distillation. چې کله موږ petroleum راوخلو دی petroleum لا موږ هیټ ورکو، دا داسې یو پروسس دی چې د petroleum لا به موږ هیټ ورکو. دا هیټ به څومره وي؟ دا به above 400 degree centigrade. یعنی 400 degree centigrade نه به above موږ هیټ ورکو. نو چې کله دې له موږ هیټ ورکو نو دا به څه شي؟ دا به evaporate شي، vaporization دې ته vaporization وایي. چې کله ته یو liquid gas ته اړې on the basis of heat د هیټ په بیس باندې د هیټ په ذریعہ باندې نو داسې ټایپ اف پروسس ته موږ ویپورایزیشن وایو. نو اول به د میکسچر د پیټرولیم ویپورایزیشن وشي، دین بیا به څه وشي؟ دا به یخ شي او کنډنسیشن به وشي. نو داسې ټایپ اف پروسس خو دا پروسس به څه په بنیاد باندې کیږي؟ د بویلینګ پوینټ په بنیاد باندې کیږي. خو د دې په منځ کې به بویلینګ پوینټ ډیفرنس وي. که فرض کا داسې لیکوډ وي د هغه په منځ کې بویلینګ پوینټ ډیفرنس نه وي نو بیا به موږ دا نشو جدا کولی. لکه اوبه چې وي او پیټرول وي د دې دواړو یو میکسچر وي نو د دې دغه نه د اوبو نه پیټرول موږ نشو جدا کولی. که فرض کړه د دې دواړو بویلینګ پوینټ ډیفرنس نه و، که فرض کړه ډیفرنس وي بیا به په اسانه باندې جدا کېږي. ټیک شو؟ نو په دې کې څه وي؟ بویلینګ پوینټ ډیفرنس وي. نو دیس ټایپ اف پروسس ته به موږ څه وایو؟ fractional distillation به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ fractional distillation. دلته په دې ټاپک کې یو بل ورډ یوز کېږي، هغه زموږ سره refining دی. refining previous lecture کې موږ دا ډسکس کړو. what is mean by refining مقصد سره د conversion. دا refining په خپل یو پروسس دی، یو conversion پروسس دی of crude oil چې کوم ګنده آیل دی، crude څخه ګنده impurity پکې وي into useful product. هغه موږ useful product ته واړو، داسې products ته واړو چې هغه زموږ په کار راځي. due to the difference boiling point دلته به هم د boiling point difference وي range and free from the impurity. مقصد دا دی چې کله موږ یو crude oil refining څه ته وایي؟ extraction ته وایي، صفا کولو ته وایي، purification ته وایي. مقصد دا نه دلته یو میکسچر موجود دی. په دې میکسچر کې اسی مثال در کوم، جنرال مثال در کوم، په دې کې واټر دی، په دې واټر کې ګندګي ده. نو دې واټر نه موږ دا ګندګي څنګه لورو؟ یو خو فلټریشن په ذریعہ باندې کی. خو که فرض کړئ فلټریشن په ذریعہ باندې نه کیږي بیا به څه چل کوي؟ بیا به له هیټ ورکوي. نو هیټ به اله ورکوي، دا هیټ پروسس به اله کوي چې دې دوانو په دې واټر کې چې راکم میکسچر دی دې دوانو په منځ کې بویلینګ پوینټ ډیفرنس وي او د دې نه یو پیور یو یوزفل میټیریل منګ راولو
د پروسس ته موږ ریفاینینګ وایو. خو که فرض کړه موږ دغه میکسچر په ډیفرنٹ پارټ کې موږ څه کو ډیوایډ کو، دا په ډیفرنٹ پارټ کې ډیوایډ شي، د دې نه مختلف قسم یوزفل پارټس راشي، نو دې ته به موږ fractional distillation وایو. څه ورته وایي؟ fractional distillation. څه ورته وایي؟ fractional distillation. راځو یو اپریټس دی، دا زموږ سره یو اپریټس دی. په دې اپریټس کې څه چل کېږي؟ په دې کې موږ داسې چل وکړو چې موږ کروډ آیل راولو. کروډ آیل مقصد دا دی پیټرولیم ته اشاره ده. چا ته اشاره ده؟ پیټرولیم ته اشاره. پیټرولیم مقصد څه دی؟ پیټرولیم ته موږ کروډ آیل ویلو، لیکوډ ګوړ هم ورته ویلو. ټیک شو؟ نو دغه چې موږ دا پیټرولیم موږ راوخلو، دا پیټرولیم زموږ سره څه دی؟ اټ از د میکسچر اف مینی ګیسز. دا د مینی ګیسز د ډیرو ګیسونو یو میکسچر دی، ډیرو لیکوډ او د ډیرو لیکوډز یو میکسچر. ټیک شو؟ په دې کې ډیر لیکوډ موجود دي، ګیس پکې هم شته، لیکوډ پکې هم شته، دي د میکسچر نه دا څه شی دا جوړ شوی دی. ها چې کله دې موږ هیټ ورکو اباو 400 ډیګري سنټیګریډ، نو په دې کې داسې ډیفرنٹ خانې دي، په دې څه کې په دې اپریټس په دې ماشین کې داسې ډیفرنٹ خانې او دا خانې جدا شوي دي آن د بیسس اف بویلینګ پوینټ. د بویلینګ پوینټ په بیس باندې به دا د دې پیټرولیم نه سیپریشن کوي، سیپریشن ټیکنیک دی. ٹھیک شو؟ نو دلته چې زموږ سره دا کم ټاپ چې کم پایپ دی، کم خانه ده، په دې کې به څه چل کېږي؟ د 1 نه واخله د 4 پورې چې کم ګیسونه دي دا به څه شي؟ دا دې له به موږ هیټ ورکړو، دا به بره لاړ شي. نو چې دا کله بره لاړ شي نو زموږ سره اولنی ګیس چې کوم دی دا میتین ګیس دی، او میتین ګیس تاسو پته ده چې دا مینلی موږ کورونه کې چې دا کم ګیس یوز کوو تقریبا 70% دا پکې څوک موجود دی؟ دا پکې میتین موجود دی. خو بیلو 40 ډیګري سنټیګریډ چې کله بیلو 40 ډیګري سنټیګریډ ته د مقصد دا دی چې بیلو 40 د 40 ډیګري سنټیګریډ نه به د ټمپریچر سوي کم. ټیک شو؟ او چې کم سپک وي هغه به ټاپ ته خیږي. دا خبره هم یاد ساته. نو دا ګیسونه به راشي او دا ګیسونه د هیټینګ پرپزز دپاره، فار ایگزامپل د کوکینګ دپاره دا څه کېږي؟ د کوکینګ دپاره دا یوز کېږي. ټیک شو؟ د کوکینګ دپاره څه کېږي؟ د کوکینګ دپاره یوز کېږي. او په دې کې به موجود وي د 1 نه د 4 پورې کاربن، دا زموږ سره ټوټلي به دا څه وي؟ دا به ټوټلي ګیس وي. لکه فار ایگزامپل په دې کې میتین موجود دی، په دې کې ایتین موجود دی، په دې کې ایتین هم شته، په دې کې پروپین هم شته، او په دې کې بیوټین هم شته. ٹھیک شو؟ د دې نه بعد بیا زموږ سره چې هیټینګ ورکوي، دویم نمبر چې کوم چیمبر دی خانه ده، هغې کې به د 1 نه د 10 نه واخله د 16 نه پورې کاربن دومره دغه به راځي، دومره یو کمپاوند به راځي. هغه کمپاوند له نوم یې څه دی؟ نیپتا. موږ ورته څه وایو؟ نیپتا پیټرول دی، پیټرول، یا ورته موږ څه وایو؟ ګیسولین ورته وایو. خو د دې ټمپریچر به څومره وي؟ د 40 نه واخله د 130 ډیګري سنټیګریډ، د دې په رینج کې به وي. ٹھیک شو؟ ها ګیسولین. نو دا زموږ سره څه ناٹ ګډ ا فیول، لکه زموږ سره چې څنګه د اولنی څنګه یو ګډ فیول دی، دا د دې په شان یو ګډ فیول نه دی. ٹھیک شو؟ خو یوز از ا سالوینټ، دا د سالوینټ په تور باندې یوز کیږي. او بل امپورټنٹ کیمیکل، یو امپورټنٹ ارګینیک کیمیکل دی. او چې زموږ سره کم لایټ انجن دي، کم سپک انجن دي، لکه فار ایگزامپل موټر سایکل شو، کار شو، دا کم چې سپکی گاډي دي، په دې کې څه کیږي؟ په دې کې یوز کیږي ایز ا فیول. څوک دی؟ پیټرول دی کنه، د سپکو گاډو لپاره یوز کیږي ځکه چې دومره انرژي د دې نه. د دې نه علاوه لاندې په دې پسې لاندې چې بل کم چیمبر دی، نو هغه کې به هم څه میټیریل څه پروډکټ حاصل شي. هغه زموږ سره سي د 14 نه واخله د 25 پورې کاربن، دومره کاربن به پکې موجود وي. او دا زموږ سره سي دغه میټیریل د پروډکټس له به موږ څه نوم ورکوو؟ کیروسین. دا زموږ سره کیروسین آیل دی، او یا ورته څه وایي؟ یا ورته پیراپین آیل وایي. دا نمبر 1 شو، دا زموږ سره 2 شو، دا زموږ سره 3 شو. په 3 نمبر چیمبر کې به دا دغه کېږي. نو دې ټمپریچر به څومره وي؟ د 150 نه واخله د 200 ډیګري سنټیګریډ پورې وه. دې له موږ دې به څه وي؟ د دې به ټمپریچر وي، په دومره رینج کې به د دې ټمپریچر وي. مقصد دا دی چې کله موږ ټمپریچر سټارټ کوو، نو چې کله 40 ته رسي، بیلو 40، نو ورو ته ورو سیپریشن ټیکنیک به سټارټ کېږي. خانو ته به خپل چې کوم میټیریل دي، کوم پروډکټس دي، هغه به رسي. ټیک شو؟ ها امپورټنٹ خبره پکې دا ده چې لیس اولټایل دی، د دې بره پیټرول نه د کیروسین چې کوم آیل دی دا لیس اولټایل دی او لیس فلیم ایبل دی. مقصد دا دی چې ډیر اولټایل هم نه دی او ډیر زیات اور زر هم نه اخلي. دا خبره پکې هم
یا ساده د چا نه دین پټرول نه ځکه موږ د پټرول ذکر کوو او دا یوز کیږي د چا لپاره د هیټ چې کوم دغه د هیټ دغه لپاره هم څه کیږي دا یوز کیږي پرپسز لپاره دا یوز کیږي د دې نه علاوه چې کوم ایرکرافټ جیټ دی لکه فار ایگزامپل ایروپلینز دی د دې لپاره هم دا څه کیږي دا یوز کیږي د دې لپاره دا هم څه کیږي یوز کیږي خو ګره دا خبره ذهن کې یاد ساتئ چې دا به مور انرجیټک وي د دې اماونه د اماونه به دا مور انرجیټک وي ټیک شو ها د دې نه علاوه زمون سره د 25 نو واخله د 26 نو واخله د 50 پورې کاربن چې کوم دی دا بسوي دا پس کې موجود وي ورګه زی لک چې کومه دلته کاربن ما پرې خو دی د سنه واخله د 20 نو واخله د 14 نو واخله د 25 پورې ها د سنه واخله 14 نو واخله 25 پورې دا خو زمون سره دغه 1 شو دا 2 شو دا 3 شو نه دا 3 د دې لپاره دی ټیک شو دا د دې لپاره دی بیا دا 4 چې کوم دی دا د چا لپاره دا د دې لپاره 4 زمون سره چا لپاره ډیزل لپاره یعنی د 14 نو واخله د سپوري د 14 نو واخله د 25 پورې دا پس کې په دې کې به دغه نو واخله د 10 نو واخله 16 پورې او کیروسین کې څه چې دا 1 شو برا دا 2 شو دا 3 شو نو 3 دغه دی دا 4 شو 4 زموږ ته زداري دا 5 شو دا 6 شو دا 7 شو دا چې وته ولیکم تاسو په پوه شئ ټیک شو نو دا 4 شو دا 5 شو دا 6 شو او دا 7 شو 7 چمبرز دي ټیک شو ها په دې 4 کې زموږ سره ډیزل آیل راځي نو په دې کې به کاربن څومره وي د 14 نو واخله د 25 پورې دومره کاربن به پکې وي او د دې ټمپریچر چې کوم دی د 225 نو واخله د 300 ډیګري سنټیګریډ پورې دومره به ټمپریچر وي او دا به سوي لیس وولټایل وي د دې اباونه چې کوم دی دا به لیس وولټایل وي خبره باندې کویږي لکه فار ایگزامپل پټرول نه بدل لیس وولټایل وي او دا مینلی یوز کیږي په لارج ویهیکل چې کوم زموږ سره غټ غټ ګاډي دي مینلی دا ډیزل چې کوم دی دا پاګه کې یوز کی فار ایگزامپل موږ چې وته ډاینا وایو په کوم کې چې شګم راوړی کی یا ټرک شو یا د سویلر شو یا ټرین شو یا غټه ډبه شو موږ چې وته اسوایو موږ چې دا غټه ډبې د کراچۍ ته چې چلیږي نو دې ټولو کې زمون سره کم یوز کیږي په دې کې زمون سره ډیزل یوز کیږي سب کې یوز کیږي ډیزل ځکه چې هغه زور کوي نو دا پس چې کم زور گاډي وي نو هغه کې مینلی دا ډیزل سکیږي یوز کیږي وس 5 نمبر ترازو ټیک شو 5 نمبر زمون سره سنه د 5 نمبر زمون سره دی د 20 نو واخلا د 20 نو واخلا رسو پوری د 20 نو واخله د 50 پورې د 20 نو واخله د 50 پورې دا زموږ سره لوبریکیټینګ آیل د دې ټمپریچر به څومره وي 5 نمبر داري لوبریکیټینګ آیل زموږ سره د 300 نو واخله د 400 ډیګري سنټیګریډ پورې دومره ټمپریچر به سوي پکار وي کاربن به کې سوي د 20 نو واخله د 50 پورې کاربن به لوبریکیټینګ آیل کې موجود وي بیا زموږ سره دا سره ویسکس ته سټیکی دی دا به ویسکس وي دا به ګاړه وي دا به ټینګ وي دا به سټیکی وي use as a lubricating oil دا د lubricating oil په تور باندې یوز کیږي او د دې نه علاوه greasing چې ورته موږ کوم وایو greasing خو تاسو پیژنئ لکه فار ایگزامپل اکثر ورونه وي یا فار ایگزامپل ګاډي وي دغه ګیراري چې کوم دی هغه چې کله زینو د आवाज غونډه کوي نو موږ له ګریس ورکو نو دا ګریس څه کوي په دې کې یو ویټینګ پیدا کی لونواله پیدا کی نو دغه ګیراري دغه دروازه به ډېر په اسانه باندې موومنت کولای شي دا ګریسینګ موستلی موږ د دې لپاره یوز کوو د دې علاوه زمون سره 6 نمبر پوینټس نه 6 نمبر پوینټ کې زمون سره بسوي په دې کې با کاربن 50 نو واخله د کاربن 70 پورې دومره کاربن موجود وي او په دې کې راځي څوک به کې راځي فیول چې کوم آیلز زمون سره چې کوم فیول آیلز کم فیول آیلز د هغه ټمپریچر به څومره وي د 370 نو واخله د 600 ډیګري سنټیګریډ پورې دومره ټمپریچر به دله سوي ریکوایر وي ټیک شو دومره دا به پکې کاربن وي دومره ټمپریچر به ریکوایر وي نیم به سي فیول آیل او دا به هم سوي دا به هم ویسکس وي دا به هم زمون سره سوي ټینګ وي او په دې کې کم دغه راځي په دې کې چې کوم شیف چې کوم فیولز دی په کشتو کې چې کوم فیول یوز کی نو دا زمون سره هغه فیولز دی ټیک شو آیل یوز کی او په دغه کې فیکټریز کې چې کوم آیل یوز کی نو فیکټریز او شپ دا خو نورم زور اخلي اس کمپیر ټو اذر نو د دې وجه نه د دې آیل چې کوم دی د دې دا چینج دی ټیک شو وګورئ ټول آیلز کې سره ډیفرنس دی او هر یو آیل د مختلف دغه لپاره یوز کیږي
پرپسز لپاره د دې علاوه 7 نمبر چې کوم چمبر دی په هغه کې به کاربن سوي پای کې به کاربن 70 نه پکې اباو کاربن وي یعنی داسې کمپاوند به وي داسې د ټول زموږ سره ارګینیک کمپاوند یا خبره یا ساته دا پټرولیم چې کوم دی دا اصل کې اټ از د میکسچر اف ارګینیک کمپاوند یعنی یو میکسچر دی رچا د ارګینیک کمپاوند یو میکسچر دی رچا د ارګینیک کمپاوند یو میکسچر دی دا په خبره ذهن کې نوٹ کړئ وګورئ دا سونه کمپاوند یا سونه ذکر چې ما کو دا ټول ارګینیک کمپاوند دی د میکسچر نه د پټرولیم جوړ شوی دی په دې کې سره راځي ریزیډیو یا تاسو یې بیټومین یا تاسو یې اسپلټ ټیک شو مقصد د دې سره د دې مقصد دا ریزیډیو د درو انو نمونه وته ویل شي ریزیډیو مقصد دا دی چې کله تاسو سوشل کوي چې کله تاسو دغه هیټینګ پروسس کوي لکه د پټرولیم سره موږ هیټینګ پروسس کوو د دې په باډم کې چې کوم پروډکټس پاتې شي هغه پروډکټس ته ریزیډیو وایي نو ګوره دا ټول ټاپ دي د ټاپ نه چې بیلو کوم پروډکټس جوړ شي لکه فار ایگزامپل په دې کې چې بیلو کوم آیل جوړ شو کوم پروډکټس جوړ شو هغه ته به موږ څه ریزیډیو وایو ټیک شو نو دا سره لپاره یوز کیږي دا یوز کیږي مینلی چې کوم پروډکټس جوړ شو آیل نه کوم پروډکټس جوړ شو د دې ټمپریچر به مینلی څومره وي د 600 ډیګري سنټیګریډ نه به اباو ټمپریچر موږ دلا ورکو او دا یوز کیږي اډهیسیو سرفیس ان کولی چې زموږ سره کوم اډهیسیو سرفیس وي چې کوم اډهیجن خو ماته اوس ویلو چې کوم سټیکی کوم سرفیس دی دا غره لپاره دا سکیږي یوز کیږي بل د سره لپاره یوز کیږي روپینګ واټر پروف میټیریل چې زمونږ سره دا واټر پروف چې کوم میټیریل دی په هغه کې دا څه یوز کیږي روپینګ سره چتونو کې چې کوم واټر پروف میټیریل سکیږي یوز کیږي دا په هغه کې هم سکیږي یوز کیږي دا زمونږ سره څو important friction of petroleum من په دې بوک کې 7 important frictional ویلو او دا غا different uses من هم ویل